السلام علیکم درنو دوستانو، یو ډیر افسوسناک خبر تاسو سره شریکوم چې یو ډیر خکل ماشوم چې سبحان نومي هغه خپلوانو یعنی داسې ویل کیږي چې خپل د خپلوانو رشتہ دارو کې یو کس هغه تختولې دی صرف د دې په خاطر چې د دوی نه پیسې واخلي. او دغه ماشوم چې کله ځان سره تختولې په مختلفو ځایونو کې د ماشوم ایثار کړی هم دی چې کورنۍ هم ډیر زیات کوشش شروع کړی و چې زر تر زره دغه کس ونیسي چا چې دا کار کړی وي. نو په څلورویشتو ګنټو کې یعنی په یوه ورځ کې دا مختلفو ځایونو ته رسېد دلیده او د اخره کې چې هغه سره بل سلاره نه ونه ماشومې نهر ته ورځولې دي او ماشومې وجلې دي چې دا یو ډیر لوی افسوسناک حادثه ده. دردونکي حادثه ده. یقینا چې کله مو خبر شنو ډیر زیاتې خپه کړلو. دا واقعیا چې پرون شوې ده تاسو دغه تصویر کتلی شئ چې څومره ښکلې ماشوم دی او دغه درنده صفت انسان ورسره داسې کار کړی دی. صرف د پیسو دپاره داسې خلک د خلکو کورونه بربادوي، د خلکو کورونه ورانوي. الله تعالی دې داسې خلک په قهر اخته کړي. الله تعالی دې داسې خلکو ته سخته سزا ورکړي. یقینا چې دردونکي واقعیا ده، افسوسناکه واقعیا ده. په اوریدو باندې موږ هم ډیر زیات خپه شو او یقینا د خفګان خبره ده. الله تعالی دې د دې کورنۍ ته د زړه